السلام علیکم دوستان، زین شہزاد تاسو ګورئ رباب لرنګ سواب ملګرو می لرم چې خبر خوشاله به کړ دنیا په هر ګډ کې الله خوشاله ساته. دوستانو نن نه فرمایش چې کم دی دا ډیرو مرګرو دی ډیرو باران دار ډیرو مدینه تمام مخه مخه تا کېدو خو بس موقع نه جوړی دا دو ریکارډ کولو بس ټیم بنا وخت شو خو بهرحال دا نن موږ ریکارډ کوو دا دی چې په شونډو سرخو یاری دی بارانه څومره لری لری ګرځېدی به پم د زهر معشوقې ل استاذ غزل دی او د ډېرو ملګرو فرمایش نو راځئ ملګرو چې دې کې موږ یو کړو وو دا ماته مخکې یاد وو که بهرحال هر کړه مې مخې لراله نو راځئ ملګرو دې کې یو کړه اثرنامه پیس وغږو د هغې نه بعد به ډایرکټ سلو موشن ته راځو. دوستانو دا یو کړه پکې ما وی د دې سرګم ته وګوري شر دې کوم سرګم دی د دې غانې غګولو د پاره چې څنګه د هر یو سیز یو خپل ځای انده سر دې غانې غګولو خپل ځای دی دا په هغه کې د نغګي لکه اوس دا ما په دې پردو کې غګوله دا په دې کې نه غګي دا په دې کې زه چا ځای بدللې نو د دې مرګور درې سرګم چې کم دې سرګم ته وګوري صحیح شو واپس د دې ریدم مرګرو آزاد کټه آزاد بم دا می کټ واغستو سرنامې ته جوړ شو بیا یو پر سلو موشن کې وسترنامه شروع شو چې په شونډو دي سرخو وا یری دی با دیګه دوټکونه چې په شونډو دیګم دوټکونه رالل په آزاد بم کې ایم دوټکونه رالل چې په شونډو دي درې شو ها چې په شونډو دي سر خیوا دا ټکونه د آزاد بم اوشمارې شه چې په شونډو دي سر خیوا تقریبا شپک ټکونه راځي لا پنځه راځي مرګرو بیا اوشماري ښه چې په شونډو دې سرخي وا یری دی با یا ری دی با یا ری دی با یری دی با رانا sumra lari lari garzi diba
rana sumra lari lari gerzi di ba bia cipo shundo di surhi wa yari di ba rana sumra lari lari gerzi di ba ospa khabar pakene ko yo pere gagao پکی دوباره توا اس مطلب رانا سمن لری لری گر زیدیو په دوباره باندې وای کنه دا می ورته ځکه رانا سمن لری لری گر زیدی با پیسو آسان ښه بیا بیا دیم سټیپ Bia. Dau show. Osbel. Damu show osbel. Bia. Bia. Osho, osbel. Bia. Osvori. Kala. Sakhe, sok da kala sok sanga, sok sanga baral khumge zda kau taras, mung taras sara kar de. نو څوک څنګه وایي چې را سخېسته مثال له بوټو د میوې دی څوک وایي ستا خېسته مثال له بوټو د میوې رې نه بهرحال چې دا هر څنګه لیکل شوې رې نه هغه سې بی خو زموږ صرف طرز سره کار چې موږ طرز زده کړو نو زموږ طرز سره کار چې طرز زده شي نو که یو سړی هغه الفاظ هر څنګه وایي نو نو پرابلم صحیح ده ستا خېسته می دا سال چې ده په بل ځای کې راځي نو می پور دا ټکو نو اوش مارې ښه ستا ستا خستا می سالو ټکو نه زما په خیال لادي ستا خستا می سالدو سالدو دا دی وګ مرګو دا کچا راځي ښه ستا خستا می سالدو بیا ستا خستا می سالدو بیا ستا خستا مثال دو بوٹی دو میوی دے ستا خستا مثال دو بوٹی دو میوی دا پیر بیا ښه ستا خېسته مثال دو بوټي د میوې دی دا وشو اوس بل سټیپ ستا خېسته خېسته مثال دو بیا ستا خېسته Saldo sta resta mi saldo buti do mi vide
ستا خستا مثال د بوټي د میوي ستا خستا مثال د بوټي د میوي چې بس عمر پخې دی را خوګې دی با خا مرغرو دا کړه چې ویلې شي دی بیا منس کې خالی ځای اوس په غړ دا موږ وګي ستا خستم مثال پټې ته مې وی دې ستا خستم مثال پټې ته مې وی دې آسان دی لا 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 بیا لا لا دوه ټکونه لا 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 بیا دا به خالی ځای وخا دا نو بیا به هغه د کړي هغه لومبه ایسه به بیا وویل شي لا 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 بیا کړي لا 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 ستا خستا مثال بوټي د میوي دې ستا خستا مثال بوټي د میوي دې ستا خستا مثال بوټي د میوي دې ستا خستا مثال بوټي د میوي چې بس عمر پخې دی را خوږی دی مطلب چې په شونډو سرخوه یارې دی با چې بس عمر را چې بس عمر په خېدی را خوږی دی با چې په شونډو سرخوه یارې دی با دا ډول په دې کې یو شان راځي نو بس اخ کسان نامه شو بیا موږ امید لرم چې خوشحال شي بای اوس مال لري اجازه ملګو په انده ویډیو کې الله فرمایي.